حکومت سره موافقې ته ورسیږو د کابل هوایي ډګر چارې پر خپله غاړه اخلو. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي چې که چیرې افغان حکومت او قطر سره موافقې ته ورسیږي نو هیواد چمتو دی چې د کابل نړیوال هوایي ډګر چارې پر خپله غاړه واخلي. نوموړي چې انازول خبري اژانس سره یې خبرې کولې وویل ترکیې مخکې هم د کابل د نړیوال هوایي ډګر امنیتي او تخنیکي چارې پر مخ وړي دي، نو اوس هم که افغان حکومت وغواړي دوی ورسره یادو برخو کې همکاري ته چمتو دي. ولسمشر اردوغان ترکیې ته د امیر خان متقي په مشرۍ د افغان حکومت د ورغلي پلاوي په اړه هم څرګندونې کړي او په خبره افغان پلاوي ترې د بشري مرستو او د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د بیا پیل په اړه غوښتنې کړي دي. د ولسمشر اردوغان په خبره ترکیه به افغانستان سره خپلو بشر دوستانه مرستو ته دوام ورکوي ترڅو د ترکیې او افغانستان ترمنځ دوه اړخیزې اړیکې نورې هم پیاوړې شي. ترکیې ته له تګ وړاندې د بهرنیو چارو وزیر مولوي امیر خان متقي په قطر کې د امریکا په ګډون د یو شمېر مهمو هیوادونو له استازو سره کتلي او د ځینو ستونزو په له منځه وړلو یې ګټورې خبرې کړې دي. د په چینل کې اشتراک وکړئ او د زنګ بټن یې هم ووهئ.